السلام علیکم کتونکو ماستر شاه سواری ما دا وخت تاسو کتلی شئ د خار سیول کلنۍ کې موجود یو. دویمه ورځ ده چې د احتجاج شروع دی د پی ټی آی د طرف نه، چونکه نورې پارټۍ نه هم راغلي. دلته زموږ سره یو ملګری موجود دی، ده سره خبرې کوو. چېرته ځئ مو موږ سره اوسئ. السلام علیکم رور. وعلیکم السلام رور. نوم هم څه دی؟ زما نوم دی ډاکټر کمال. صحیح ډاکټر صاحب، څه وشو د دویمه ورځ د څه حل یې راووتو که نه؟ نو د دې خبرې حل صرف دا دی چې د ریاست زموږ د دې پښتون قوم سره او خاص کر په کی پی کی کې د دې باجوړ نه واله د دیر نه واله دغه بلوچستانه پورې ظلم شروع کړی دی او ظلم روان دی. او په دې کې چند نام نهاد زمونږ چې کم دلته ډی سی او یا ډی پی او ناست دي، نو دا د هغوی علاقار دي او چمچې دي. خو زما د نن نه دې خپل پولیس او چې کم پولیس افسران دي دی ته دغلی چې د دې قوم د مخې نه تاسو سایډ ته شئ. او چې که دا جرنیلان دي او که کرنیلان دي، زما د دې قوم د دې پښتون قوم دا وینه دومره ارزانه نه وه چې دا څومره دوی په هر شکل کې ما په ډېر پرامنه طریقه باندې زما د قوم یو فیصله وکړه او وټي ورکړه، او هغه د عمران خان پاکې فیصله وشوه. او دی اوس هم ما شرمی، ما نه پرېږدي. نو چې دا ما نه پرېږدي، نو ما هم فیصله د قوم فیصله کړې ده چې یا به ریاست ته یا به دا قوم یې، یا به موږ کار یادې دا پاکستان به پرېږدو، یا به افغانستان ته ځو، یا به ایران ته ځو، او یا به دا جرنیلان کرنیلان دي چې دا کم درته ناست دي، او یا به دا قوم یې دا پښتونخوا په دې پښتونخوا کې. خو په غیرت او په غیرت چې کم راغلي هم دا اشتم ډېر او نور به هم راوځي، او نور د دې قوم فیصله دا کړې ده چې زه به یا ازادي غواړم ستا نه، یا به ما دا کم قوم چې کومه فیصله کړې په دې دوو سیټونو باندې دا د دې قوم فیصله او دا قوم دلته دی، ته څنګه پنځه کسان زما فیصله کړې د قوم، او زما د قوم اخ ته په ښکاره خلک د شپې غلا کوي او تر ورځې کې راغله. نو دا د قوم ته منظوره نه ده، او د قوم دا فیصله کړې نه د دې سیاسي خلکو خبرې ته خولې ته غوږ دي نور. او نن د قوم دې ځای ته رسېدلی دی چې د دې حیا عزت د کور یو د کور د زنانو د چاردیوالۍ او د دغه اگر څه پایمال شو په دې حکومت کې د دې ریاست د لاندې ریاست مثال د مور او پلار یې، او دا میره مور ده او میری مور نه ده. د میره مور مثال داسې دی چې بچی د هغې نه تنګ شي، نو یا زهر څکي یا ځان وژني او یا ته خپل حق غواړي. او هغه حق به دا قوم به اوس دا فیصله کوي چې زه د دې ریاست څه نور نه یم تیار دی جبر ته چې لکه څنګه نن د کرسۍ دپاره دا خلک راوتې خپل اقتدار دپاره راوتلي دي، او دلته یخنۍ کې شپم تېرې یو احتجاج او درنه مورکې نن دویمه ورځ ده. خو د ریحان زیب شهید په دغه کې تر اوسه پورې لکه د هغه په دغه کې تر اوسه پورې داسې درنه او داسې خلک راونه ورته او نه چاسې کرو دا خبره ریاض حزاب د دې باجول د دې پیکې پیکې د دې پښتونخوا بچی و. نن چې دا قوم د دې لپاره راوتی، سبا به د دې لپاره هم راوځو، د امن لپاره به راوځئ. دا د یو سیټ خبره نه ده، خو دا یو سوال پیدا شو او په ښکاره باندې ستا نه داخلا وشوه. نور به دا قوم د امن لپاره راوځي او په ټوټل به راوځي، او دا روډونه به هم ټول جامې نه دا کار نه چې بار د دنده نه څوک هم لاړ نه شي. بس د دې قوم دا فیصله کړې ده نن، او د دې نه علاوه نور اپشن ختم دی. دی اواز سره خبر شوم کې ستاسو ګرینډ جرګه چې کومه د حکومت سره روانه ده اوس په دې باندې خبر اوغلم مشره څنګه چې موږ د دې لپاره اتحاد صبر د سٹارټ نه وای.